بسم الله الرحمن الرحیم هغوی چې ګیره نه پرېږدي دا مطلب دی ضرور ولولي د ثواب په نیت یې نشر کړی د ثواب په خاطر یې شیر کړی که څوک عمل پې وکړي نو ثواب کې به ټول شریک وو ګیره وهل او کمول حرام دی ګیره وهل د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په شمول د ټول انبیایو علیه السلام له سنتو سره مخالفت دی ګیره پریښودل ډیر ستر فضیلت لري چې یو پیغمبر اسلام هم تر کړی نه ده خو متاسفانه زموږ ځوان نسل په دې نه پوهیږي چې ګیره په اسلام کې څه اهمیت او حیثیت لري د اسلام مبارک دین موږ ته د ښه ژوند تیرولو معاملاتو او ښایسته اخلاقو ښوونه کړي همدارنګه موږ ته د ظاهري شکل او جامو خوونه او هدایات هم کړی دي یو تنها وخت پوره مسلمان کېدلی شي چې د دغو هدایاتو او لارښوونو پوره پابند شي او د سنت نبوي لار غوره کړي خو که یو تن د اسلام خوونو سره مخالفت وي نو د پوره مسلمانۍ دعوه یې ناسمه ده لکه څنګه چې الله جل جلاله د البقره سورت په 200 نمبر آیات کې وایي ژباړه ای مؤمنانو په اسلام کې پوره پوره داخل شي که څوک الله جل جلاله سره د مینې دعوه کوي او ګیره یې نه پرېږدي نو هغه دروغجن ده ځکه الله د آل عمران سورت په 130 نمبر آیات کې خپل پیغمبر ته فرمایلی ژباړه ورته ووایه که په رښتیا له الله جل جلاله سره مینه کوي نو زما خبره منئ الله جل جلاله به هم در سره مینه وکړي او ګناهونه به مو در وبخي د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره منل د الله جل جلاله خبره منل ده ځکه الله جل جلاله د النساء سورت په 80 نمبر آیات کې فرمایلی ژباړه څوک چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم مني د الله جل جلاله حکم یې ومنلو او حمدا ډول د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اقوال او افعال د عمل کولو حکم شوی ده الله جل جلاله د الحشر سورت په 8 نمبر آیات کې وایي ژباړه او څه چې د الله جل جلاله رسول درکړي هغه واخلي او لسمه چې ایثاروي ترې ایثار رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مقتدا گیری او دولو حکم او د کمولو سخه مون کړی لا عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنہ سخه روایت ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی جباړه لا مشرکین سره مخالفت کوي گیری پریک دی او بریتونه مکم کړی عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنہ وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم مقتدا حکم وکړو د بریتونو په کمولو او د گیری په دولو باندې رواه ترمذی لا حضرت ابي هريره رضی الله تعالی سخا روایت دی هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل بریتونه پریکړي او ګیری وګدي کړي رواه مسلم لا حضرت زید بن ارقم رضی الله عنه سخا روایت ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل څوک چې بریتونه نکموي نو هغه له موږ څخه نه دی رواه ترمذی راځي چې په ویاړ او افتخار سره د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سنت پر ځای کړو هغه چې زیره نه پریږدي هغه ته د زیره پریښودلو دعوت ورکو ومن الله توفيق ستاسي ورور ستاسي خادم مولوي عبد الواحد احدي ريكاردينغ المبارك ديجيتال اسلامي ستوديو.